أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الكريم صادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ومباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. وبعد، سلرم نمبر فتا محترم ورونو فتير دريم نمبر فتاكي مج هغا قصة بيانا ودي عثمان رضي الله تعالى عنه رواية كريدة شده دير سختي قرمي پا وقت كي پسرا تکنده غرمه کی امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د صدقه د دو اوشانو په خاطر دشت او صحرا ته تللی وو، او بیا د عثمان رضی الله تعالی عنه تر باغ پورې راغی. عثمان رضی الله تعالی عنه ورته وویل، ته اوس راسه په سایه کې کښېنه او هغه نور کار به زه در وکم. یعنی نوکران سته، د هغو څخه به یو نفر وحما ته بوزي. عمر رضي الله تعالى عنه راتول تدي خبلي سايته ولارس. عثمان رضي الله تعالى عنه زما سره نفر سته، هغه به دا کار وکي. عمر رضي الله تعالى عنه بیا ورته وویل، تدي خبلي سايته ولارس. او دی رهيس عثمان رضي الله تعالى عنه د دغه عجب حالت څخه په تعجب کې وو، او هغه ناس ته خلق ته وکتل ویل، که څوک خوښ لري چې وقوي امین ته وګوري نو دي عمر رضي الله تعالى عنه ته وګوري. ورونو، د عمر رضي الله تعالى عنه ټول ژوند دغسې وو، او د الله عز وجل څخه د دوو اوښانو په خاطر دغسې او دونه بیره وه، او دا یې چې دغه کار په خپله وکړي په سبب د هغه بیرې چې د الله جل جلاله د حساب څخه یې درلوده. ایا تاسې یو قائد، یو رهبر، یو مشر یا رئیس لیدلی دی چې په دغه اندازه د خپل ځان سره حساب کوي؟ او اوس بیا هم په دې پته کې د اسلام د لوی قهرمان او نابغه عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د سیرت بیان ته دوام پسې ورکوو. هغه عمر چې الله عز وجل په ده سره اسلام قوي کړي، او د ده په واسطه الله عز وجل د کفارو خزې فتح کړې، او د ده د خلافت په دوره کې لکه څرنګه چې د الله عز وجل اراده وه د اسلام عظمت او قوت ښکاره سو، په تېره پته کې مو د عمر رضی الله تعالی عنه د صفاتو او عاداتو یوه مجموعه درته بیان کړه، او په دې پته کې به هم بعضې قصې او واقعې درته بیان کړو، هغه چې د ده اوصاف نور هم راښکاره کړي، او بیا به د هغو فتوحاتو بیان درته وکړو کوم چې د ده رضی الله تعالی عنه په زمانه کې پېښ شوي دي. د هجرت په 13 کال کې د اسلام په تاریخ کې ډېرې لوی واقعې پېښې شوې چې د هغو په جمله کې یوه ډېره شدیده لوږه یا کاختي وه چې پر مدینه منوره او پر ټوله جزیرة العرب راغله. په دغه چې دغه کال په نامه د عام الرماده یادیږي، عام الرماده هغه وخت راغی چې څلور کاله پرله پسې باران ونسو. په اول کال خلقو صبر وکړي، په دوهم کال خلقو صبر وکړي، په دریم کال یې هم صبر وکړي، مګر څلورم کال نور نو د صبر کاسه ډکه سوه، هر څه پای ته ورسېده، خوراکي مواد ټوله ختم سوه، حیوانات مړه سوه، په ټوله جزیرة العرب کې عامه لوږه وه. ټولو خلقو د مدینې منورې پر طرف مخ ونیوی چې شاید عمر رضی الله تعالی عنه د دغه چې شاید عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د دغه مشکل په حلولو کې یوه لار راپیدا کړي. نو د هره طرفه خلق راتله، او تر مدینې منورې د باندې خیمې درولې، قبیلې او قافلې راتلې تر مدینې منورې د باندې خیمې دروي، ډوډۍ او خواړه غواړي، د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه څخه د دغه مشکل حل غواړي. هره قبیله چې به راغله، عمر رضی الله تعالی عنه ته به د خپلو مشکلاتو لوږې نیستۍ حال ووایه. عمر رضی الله تعالی عنه به ورته ویل چې د هلته تر ښار د باندې واړوي، ډوډۍ او خواړه زه درکوم. دا خبر نشر سو چې عمر رضی الله تعالی عنه خلق قبلوي، خواړه ورکوي. نو د هره طرفه په زرهاو زرهاو نفر مدینې منورې ته راتله، او عمر رضی الله تعالی عنه بیا د شام، مصر او نورو ځایو څخه کومک راغوښتی.
او د هغو ځایو څخه د کومکو رالیږل هم شروع سوه او هره ورځ به یې خلقو ته خواړه ورکړل. یو د اصحابو کې چې نوم یې اسلم دی او د عمر رضی الله تعالی عنه د نوکرانو څخه و وایي عمر رضی الله تعالی عنه به پرشونه سترخانونه اوار کړه خلقو ته به یې ډوډۍ خواړه ورکول. یوه شپه یې وویل چې تاسې حساب کوي چې څو نفرو پر دغه سترخوان ډوډۍ وخوړل. پس له حسابه ورته وویل سوه چې اوو زرو نفرو ډوډۍ وخوړل. ویل اوس نو هغه نفر چې په خیمو کې دي دلته نه دي راغلي او هورې ډوډۍ ورکول کېږي، یعنی کوچنیان ښځې مریضان، هغه هم حساب کوي. هغه هم وشمارل سوه څلوېښت زره نفره وه. دا هغه کسانو شمیر او چې د لوږې په خاطر مدینې منورې ته راغلي وه، څلوېښت پنځوس زره نفر. او عمر رضی الله تعالی عنه هره ورځ خواړه ورکول. پس له څو ورځو بیا عمر رضی الله تعالی عنه وویل چې نن شپه دغه نفر چې پر دغه سترخان ډوډۍ خوري حساب کوي. پس له حسابه دا معلومه سوه چې لسو زرو نفرو پر دغه سترخان ډوډۍ وخوړل او په خیمو کې پاتې نفر پنځوس زره نفره وه. دلته نو عمر رضی الله تعالی عنه بوسو چې خلق نور هم زیاتیږي او هغه خواړه چې د ده سره سته هغه هم پر تمامېدو دي. نو یې فورا عمر بن العاص رضی الله تعالی عنه ته چې د مصر والي و خط او حال ولیږي، ویل یا عمر یا عمر، ته او اهل مصر په نعمتو کې یاست او زما سره خلق د لوږې مري. مرګ مرګ را روان دی، تلوار کوه تلوار. عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه تولكل ابشر ابشر يا امير المؤمنين ابشر. ورونو بعربي دا ابشر كلمه داسم لي لكمشتي ببشتو كي وايو بردوارو سترغو. نويل ابشر ابشر يا امير المؤمنين، فوالله داز ما خطب ندر ورسيجي مگر اوشانو بحركات در كريوي دون اوشان چې سر به هلته ستا سره په مدینه منوره کې وي او آخر به دلته زما سره وي، یعنی دونه لو قافله به د کومک او مدد در ولیږم. او واقعا هم د مصر څخه دغسې لوی کومک ورته راغلی. خلک یې د هغه لوږې او مشکله څخه خلاص کړه. او عمر رضی الله تعالی عنه په دغه ورځو کې هر ورځ د استسقا دپاره وتی، د الله جل جلاله څخه د باران غوښتنه کول او خلق به هم ورسره راوتل. خلق تبع عمر رضي الله تعالى عنه المنذر كاو او دعابه كول، مگر يوا ورز دورزويه وهغه خپل طريقه او دعاته تغير وركي. ويل شايد باران وسي دعايه وكره، ويل الهي مج مخكي، يعني استاد نبي په وجود کې ستا په نبي د باران طلب درڅخه کاو، او نن ورځ ستا د نبي په اكا د باران طلب درڅخه کوو. نو يا عباس رضي الله تعالى عنه د مخكي او دويته المنذر كي وایي په والله په اسمان کې هېڅ اوریز نه وه. په دا څلور کاله مو باراني اوریز نه وه لیدلې. دوی لا د هغه لمانځه څخه نه وه راولاړ سوي چې د اسمان په مابین کې اوریز ولیدل سوه. هلته د مصر راورسېدی او بارانونه شروع سوه. نو لوږه پای ته ورسېدل او خلق د مشکلاتو څخه خلاص سوه. ورونو، عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د دولت اداره په دغه ډول کول. ورنه که د عمر رضی الله تعالی عنه حاکمه اداره نه وای، دا هلاک او تباهي وه چې مسلمانانو ته ورپېښه سوې وه. خو بیا هم مسبب الاسباب الله عز وجل دی. او یوه عجبه واقعه چې په دغه لوږه او کاختي پورې تعلق لري هغه بیان دی چې مؤرخین یې د عمر الخطاب رضی الله تعالی عنه سب کې بیانوي. ورونو، که یو څوک په تاریخ کې د عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه د چهرې اوصاف وګوري، بعض مورخین وایي چې دی رضی الله تعالی عنه سپین پوستی و، او بعض مورخین وایي چې غنم رنگه تور بخون و. اوس نو څوک حیرانیږي چې عمر رضی الله تعالی عنه سپین پوستی و که غنم رنگه؟ د تاریخ د پوهانو څخه څنګه دا خطا پیښه سوې ده؟ ابن سعد وایي چې عمر رضی الله تعالی عنه سپین پوستی او سروالی تمایل و. او بیا په وروسته کې دغه ابن سعد وایي چې عمر رضی الله تعالی عنه تور غنم رنگ و. خلق په تعجب کې سوه چې عمر رضی الله تعالی عنه نو سپین و که تور. مگر هغه کسانو چې دا موضوع وڅېړل
او تحقیق یې وکړي نو ویل د مخه تر دغه کاختۍ او لوږې سپین و او پس له دغه کاختۍ څخه تور سو د هغه ډېرې او شدید لوږې او د هغه ډېرې ستړیا په خاطر چې په دغه کاختۍ کې وده ته پیښه سوه څلور کاله د کاختۍ یې نه غوړي خوړل او نه غوښې فقط وچه ډوډۍ او تیل د ده خوراک و په الله یې قسم کړی و چې نه به غوښې وخورم نه غوړي تر څو خلق د دغه لوږې او کاختۍ څخه خلاص نه سي دا نه سي کېدای چې زه به یې خورم او خلق به وږي وي انس بن مالک رضی الله تعالی عنه وایي چې په عام الرماده کې یعنی دغه د کاختۍ په کال موږ د عمر رضی الله تعالی عنه سره ناست و چې د ډېرې لوږې په خاطر یې په نس کې ګوړهاری سو نس خالی و هوا پکښې ګرځېده او ده پر خپل ځان غوښې او غوړې حرام کړي وه عمر رضی الله تعالی عنه خپل نس په تیرو په ګوته وواهه ویل کوایه ګوړهاری کوه زما سره بې تیلو بل شی نسته دا د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ژوند و دا څونه تقوا زهد او د رعیتو غمخوردنی وه عمر فاروق رضی الله تعالی عنه خپل رعیت مخه کول د هغو دپاره یې ښه ژوند غوښتی که څه هم دی په تکلیف و عمر رضی الله تعالی عنه ډېر متقي پرهیزګاره و یو وخت د ده په مجلس کې بعضې اصحاب کرام او تابعین ناست وه هغه تابعین و عمر رضی الله تعالی عنه ته وویل والله یا امیر المؤمنین موږ داسې سړی نه دی لیدلی چې تر تا دې په عدل قضا کړی وي یا دې تر تا پر حق ثابت او قائم وي یا دې تر تا پر منافقینو شدید وي او یا امیر المؤمنین پس د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تا هغه خیر او افضل تر ټولو خلقو یې د اصحاب کرامو څخه یو نفر چې نوم یې عون ابن مالک و په دغه مجلس کې ناست و هغه وویل په والله درواغ مو وویل ما پس له رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه تر عمر بهتر او افضل لیدلی دی چې هغه ابابکر دی تابعین خو ناست و د دغه نیک او ښه اعمالو په خاطر یې د عمر رضی الله تعالی عنه تعریف وکړي مگر هغه صحابي دا د دوی خبره ورد کړه ویل ابو بکر رضی الله تعالی عنه تر عمر بهتر و عمر رضی الله تعالی عنه وویل عون رشتیا وویل او تاسې درواغ وویل ابو بکر د مشکو تر بوی خوشبویه و او زه د خپلې کورنۍ تر اوښکو مراوم د عمر رضی الله تعالی عنه د دې خبرې څخه څه مقصد و هغه دا چې د اسلام په اولو درو کلو کې عمر رضی الله تعالی عنه په اسلام نو مشرف سوی پر هغه خپل شرک و مگر ابوبکر رضی الله تعالی عنه مسلمان و نو ویل په دغه وخت کې ابوبکر رضی الله تعالی عنه د مشکو تر بوی خوشبویه و او زه د خپلې کورنۍ تر اوښ ګمراوم دا د عمر رضی الله تعالی عنه شدت د تقوا و حتی نه غوښتل چې یوه جمله خبره چې په یوه جمله خبره کې د هم خطا ځینې پیښه سي ورونو د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په فضیلت او درجه کې ډېر احادیث ډېرې قصې ډېرې خبرې سته چې د رضی الله تعالی عنه د مسلمانانو په ساتنه ښه ژوند کړ خاصتا د اهل بیت چې د هغو یې څونه عزت او احترام کاوه ځکه د اهل بیت عزت او احترام پر موږ لازم او زموږ دیني وظیفه ده د دغه اهل بیت د احترام په متعلق روایت کیږي چې یوه ورځ عمر فاروق رضی الله تعالی عنه و ابن علی رضی الله تعالی عنه ته نفر ورولېږي چې راسه حسین رضی الله تعالی عنه هم را رهي سو خو په لار کې عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه په مخه ورغی حسین د عبدالله څخه پوښتنه وکړه ویل د کومه ځایه راغلې عبدالله ویل د عمر رضی الله تعالی عنه څخه راغلم ورغلی وم اجازه مې وغوښته چې ورسم خو اجازه نه کړه دا خبره عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه و حسین رضی الله تعالی عنه ته وکړه چې امیر مومنین ورغلی و اجازه وغوښته اجازه نه کړه حسین رضی الله تعالی عنه بیرته وګرځېدی هلته عمر رضی الله تعالی عنه د حسین د راتګ په انتظار و او حسین رضی الله تعالی عنه وځنډېدی بیا یې نفر ورولېږي او ویل زما د راتګ څخه څه شي منع کړې حسین رضی الله تعالی عنه ویل زه درغلم مگر عبدالله ستا زوی راته وویل چې هغه ته اجازه نه ورکړه سوه چې درسي نو بل ته اجازه ونه کړه نو بل چاته به څنګه اجازه ورکې
عمر رضي الله تعالى عنه بجواب كي ورتول اي ازما په حضور ته د عبد الله په مثال يا اي ازما په حضور ته د عبد الله په مثال يا په والله ته تر هغه معزز او مکرم يا په سبب د هغه درجه او قرابت چې د رسول صلى الله عليه واله وسلم سره يا لري دا د عمر فاروق رضي الله تعالى عنه هغه عزت دا عمر رضي الله تعالى عنه د فضيلت تقوى عدل او درجه خبری پای نلری او نه په داسې پتو کې ځایږي نو په دغه لږ به کفایت وکړو او اوس به د هغه عظیمو فتوحاتو په باره کې د هغه عزت او مجد په باره کې کوم چې د عمر رضی الله تعالی عنه په زمانه کې اسلام ته حاصل سوی دی بیان درته وکړو چې په ډیر لږ او محدود وخت کې اسلام نشر او حدود یې ډیر فراخ سوه د عمر رضی الله تعالی عنه په زمانه کې مسلمانانو د هغه وخت د مځکې د مخ هغه دوه لوی دولتو او قوتو ته شکست ورکړي چې هغه فرس او روم و د عمر رضی الله تعالی عنه په زمانه کې عراق فارس خراسان مصر شام او د شمالي افریقا یوه حصه فتح سوه دا ټول فتوحات د عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه په زمانه کې وسوه او تر دغه ټولو کارو لوی او مهم کار د هغه وخت د مځکې پر مخ د هغه تر ټولو لوی او قوي دولت بالکل د بینه وړل او ختمول دي چې هغه فرص وه چې څنګه یې د هغو ریښه ور وکړه او کمبله یې ور ټوله کړه اوس به د دغه اسلامي فتوحاتو چې د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په زمانه کې سوي دي تفصیلي بیان درته وکړو ورونو د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په آخري وختو کې موږ بیان درته وکړي چې مثنى ابن الحارثه رضی الله تعالی عنه د عراق والي وو او دا هغه وخت چې خالد ابن ولید سيف الله المسلول د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په امر عراق فتح کړي او بیا یې عراق پرېښاوه او شام ته رهي سو چې هلته د یرمک په غزا کې ګډون وکړي او دلته په عراق کې مثنى ابن الحارثه رضی الله تعالی عنه د عراق چارې اداره کولې او د اوامرو انتظار باسي خو د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د طرفه اخبار او اوامر وځنډېده نو په خپله مثنى رضی الله تعالی عنه د مدینه منورې و طرف ته رهي سو چې د حالاتو څخه خبر او مطمئن سي او بل د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه څخه اجازه واخلي چې د هغه مرتدینو څخه هم د جهاد په کارو کې کومک واخلي کم چې بیرته مسلمانان سوي دي او اسلام یې هم په صداقت او ټینګ دي ولې د مخه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه امر کړی وو چې هغه کسان چې مرتد سوي او بیرته مسلمانان سوي دي د هغو څخه دې په جهاد کې کومک نه اخیستل کیږي نو اوس چې مثنى رضی الله تعالی عنه مدینه منورې ته ورسېدی ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د وفات په مریضۍ کې و او د مرګ پر بستر پروت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې وفات سو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه یې خلیفه کړی و او د مخه تر وفات یې دا وصیت ورته کړی و چې د مثنى رضی الله تعالی عنه سره د جهاد دپاره نفر ولې تاسی د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه و دغه حرص ته پر جهاد او فتوحات ته وګوري چې د مرګ پر حال هم د جهاد نو هیر او دا چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه سنات نفر نور لیجل یا یې نور ولیجل ځکه د ده سره هیڅ لشکر نو پاته ټول لشکر شام ته تللي وې او هلته په جنگ مشغوله وې نو یې عمر رضی الله تعالی عنه ته امر کړی وو چې څونه لشکر چې جوړولای سي جوړ یې کړه او عراق ته ولیږه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه وفات سو او د اسلامي دولت اداره د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه پر غاړه سوه نو عمر رضی الله تعالی عنه ومثنى ابن الحارثه رضی الله تعالی عنه ته امر وکړي چې ته عراق ته ولاړسه او ان شاء الله کومک به پسې درسي عمر رضي الله تعالى عنه بخلقه كي جغوكي چه توك دا مثنى سره زيه اول نفر چه دا تلو دا پاره اما دا گش كاركرة ابو عبيد ابن مسعود الثقفي رضي الله تعالى عنه چه ثقف او طائف سرانو ثقفو او دا عروة ابن مسعود الثقفي رضي الله تعالى عنه ورورو نو ابو عبيد الثقفي اول سره يو چه دا داغ وطلو دا پاره اما دا سو اگر چې دای په خپل صحابه نو بلکې د تابعین څخه وو او د طائف څخه لشکر ورسره رهیسو
نو عمر رضي الله تعالى عنه هم دای دغه کومکی لشکر امیر وټاکی او امر یې ورته وکړي چې عراق ته ورسیږي هلته به هم د ټولو لشکرو قومندان او امیر ته او عمر رضی الله تعالی عنه نور خلق هم ورته راټولول. عمر رضی الله تعالی عنه ودغه ابو عبید ته نصیحت پس له نصیحته کاوه، نصیحت په تقوا پرهیزګاري، چې یو د نصیحتو او وصیتو څخه یې دا وو چې فرس یا فارسیان د چم او مکر خلق دي، ډیر احتیاط کوه او تلوار مه کوه، د خپلو ملګرو سره په هر شي کې مشوره کوه، ځکه فرس د چم او خطایستلو خلق دي، پر شر تربیه سوي دي. مثنا ابن الحارثه رضی الله تعالی عنه و عراق ته ولاړی او هلته او هغه خلق چې په جزیره العرب کې اوسېدل او عراق ته نږدې وه، په عوض د دې چې مدینې منورې ته ولاړ سي او د ابو عبید د کومکي لشکر سره ملګری سي، مستقیم عراق ته ولاړه. په دغه وخت کې چې دلته مسلمانان لشکر جوړوي او خلق سره یو ځای کیږي، هلته د فرس حکومت په هغه اختلافاتو مشغوله وو کوم چې د هغو د پاچا تر مرګ وروسته په وجود راغلی او پیښ شوی وو. د کسرا په کورنۍ کې پر حکم اختلافات موجود وه او هر یوه کوشش کاوه چې قدرت ته ورسیږي، خو په آخر کې متوجه سوه چې د مسلمانانو د طرفه خطر ډیریږي او رانږدې کیږي، د مسلمانانو لشکر سره یو ځای کیږي او موږ په اختلاف کې یو، دا موضوع باید حتما فیصله کړو او د اختلافاتو څخه فارغ سو. نو یې د یوې ښځې پر پاچاهۍ اتفاق وکړي چې هغه قودان د کسرا لور وه. دا اوله ښځه ده چې د فرس پاچا مقرره کیږي او د دې سبب همدا و چې په دغه اختلافاتو کې د کسرا زامن ووژل سوه او هغه چې پاته وه نه ووژل سوي هغه پټ سوه. نو مشاورینو پر دې فیصله وکړه، ویل تر څو چې د کسرا د زامنو څخه یو نفر ښکاره کیږي تر هغو دې د کسرا لور زموږ پاچا وي. دغې ښځې یو نفر چې نوم یې رستم و، وزیر دفاع یا د فرس د حکومت د عسکري چارو عمومي مشر او قومندان مقرر کړ. په حقیقت کې رستم مصر پاچا د فرس پاچا سو، ځکه هغه ښځه وه. رستم چې د مسلمانانو خطر حس کړی وو، فورا یې څو لشکرې د جامان په قومندانۍ سره یو ځای او آماده کړې، په عراق کې د فرس و منطقې ته ولېږلې، او یو بل لشکر یې د نرس په قومندانۍ و بصرې ته ولېږي، چې بصره د دجله او فرات په مابین کې واقع ده، او یو بل لشکر یې مستقیم د مثنا رضی الله عنه پر طرف ور ولېږي، چې هلته د مسلمانانو پر لشکر مستقیمه حمله وکړي، او بیا یې و هغه زمینداره باغوانانو او بزګرانو ته حال ولېږي کم چې مسلمانانو ته تسلیم سوي وه او جزیه ورکول، ویل و مسلمانانو ته یاغسي او بیرته فرس ته تسلیم سي، ځکه د فرس هغه داخلي اختلافات حل سوه او حکم ثابت او قائم سو. د مثنا سره مو خپل عهد او وعده ماته کړي، جزیه مور کوي، بیرته پر راپورته سي، انقلاب جوړ کړي. واقعا هم په هغه پتح سوو منطقو کې سرکشي او انقلابونه جوړ سول، ولې هغه خلق په حقیقت کې د فرس دوستان وه او فرس یې تر مسلمانانو قوي بلی. دا چې فرس ضعیفه سوی وو سبب یې هغه داخلي اختلافونه وه. نو بیرته عراق پس له هغه څخه چې مسلمانانو ته تسلیم سوی وو اوس د مسلمانانو پر ضد ودرېدل، او هلته د فرس د طرفه درې قوې لشکره را روان دي. مثنا رضی الله عنه ډیر لوی او عظیم خطر حس کړي، یو خو عراق بیرته یاغسو او بل درې لوی لشکره را روان دي. مثنا رضی الله تعالی عنه د حیرت څخه ووتی، هغه چې د خوا څخه د عراقي عربو پایتخت وو و فرس ته فرات، خو مسلمانانو چې عراق ونیوی نو مسلمانانو هم دغه د حیره ښار د خپل ځان دپاره پایتخت او مرکز وګرځاوه، او اوس یې حیره پرېښول نه پسې، او خطر به د داخله او خارجه راته متوجه سي، پرېښول او د نمارق و منطقې ته حرکت وکړي، او عمر فاروق رضی الله تعالی عنه حال ولېږي چې ژر کوه او ژر کومک رالېږه، مگر کومکي لشکر وځنډېدی، او د فرس لشکر د نمارق و منطقې ته د مثنا رضی الله تعالی عنه لشکر ته راورسېدی. ابو عبید او د هغه لشکر لا نه دی رارسېدلی،
خودلته د نمارق په منطقه کې د مسلمانانو د هغه کوچنی لشکر او د فرس هغه لوی او قوي لشکر په مابین کې جنگ شروع. د فرس د لشکر قمندان په خپل جامع مثنى ابن الحارثه رضي الله تعالى عنه دغ اسلامي لوی عسكري قمندان په هغه کوچنی لشکر ور ولایتوای چې و فرس ته شکست ورکړي او ویکه ولا اسوای چې د مسلمانانو په دغه لشکر قواو د فرس د لشکر لوی قومندان جامان بندي ونیسي. د جامان بندي کېدل یا بندي نیول ځان ته قصه لري. هغه د فرس لشکر چې شکست وخوړي د مسلمانانو څخه یو نفر وکول وای چې په جامان پسې ورسیږي او ورته ویل تسلیم سه زه به امان درکم. جامان چې عمومي قومندان وو و مسلمان ته وویل ته قومندان د لشکر یې؟ مسلمان ویل یا زه د لشکر څخه یو نفر یم. نو جامان ویل ته یو عادي عسکر یې څنګه امان راکوې؟ مسلمان ویل ته تسلیم سه زه امان درکو. نو هغه هم تسو ولی د مرګ او ژوند مسله ده، تر مرګ تسلیمېدل ښه دي. مگر مثنى رضي الله تعالى عنه پر هغه مسلمان په قهر سو ویل څنګه ته و یو قومندان ته امان ورکوې؟ موږ غواړو چې د فرس دبدبه شوکت ورمات کو او ته امان ورکوې؟ نو یې حضرت عمر رضي الله تعالى عنه ته حال ولیږي. عمر رضي الله تعالى عنه وویل پرېږدي، څرنګه چې امان کړی دی نو یې پرېږدي. ولی هغه کمترین مسلمان کولای سي چې وچا ته امان ورکړي، مگر په وروسته کې بیا اوامر صادر سوه چې بیا به عادي خلق وچا ته امان نه ورکوي، ولی چې بې نظمي پېښه نه سي. خو په اول کې اسلام په هغه عمل کړی. خیر، د فرس لشکر شکست وخوړی او دغه ماتې سوي قواوې د عراق په مابین کې په یوه مرکزي مجره یوځای سوې او رستم د خپلو لویو قومندانانو څخه یو قومندان د جاینوس په نامه د یوه لویه لشکره سره و دغه منطقې ته راولیږي او هلته د مسلمانانو د طرفه ابو عبید الثقفي د هغه کومکي لشکر په ملګرتیا عراق ته راورسېدی او فورا یې د هغه مرکزي منطقې پر طرف حرکت وکړ. جالینوس متردد او په بیره کې دی، ولی د عراق په ټولو جنګو کې د عراق د فتوحاتو د شروع څخه بیا تر اوسه پورې مسلمانانو حتی په یوه جنګ کې شکست نه دی خوړلی. د فرس د بیرې سبب هم دغه و. اوس نو په دغه منطقه کې د لوی جنګ دپاره آمادګي نیول کېږي. ابو عبید چې منطقې ته راورسېدی هلته د فرس لشکر موجود دی، مگر په خپله جالینوس د خپله لشکره سره لا نه دی رارسېدلی، په لار کې دی. خو ابو عبید در رسیدلو سره سمدستی د هجوم امر وکړ، ویل حمله او ویکه ولای سوای چې د فرس و لشکر ته د جالینوس تر رارسېدو د مخه شکست ورکړي. او ابو عبید شاوخوا په منطقه کې ډلې ولېږلې او منطقه یې تر تسلط لاندې راوستل. د منطقې خلقو بیرته جزیه ورکول د سره شروع کړ. جالینوس په تعجب کې سو چې د مسلمانانو په اجراءاتو کې څونه سرعت او چابکي ده، دا څنګه غیر عادي عسکري قدرت دی. مگر بیا هم څرنګه چې جالینوس په خپله منطقې ته راورسېدی په هغه اول شکست نه و قانع، دوهم وار بیا یې د جنګ غوښتنه وکړه. مغرور او متکبر و. دوهم وار بیا د ابو عبید او جالینوس د هغه لوی لشکر په مابین کې جنګ شروع سو. د فرس لشکر دوهم وار بیا شکست وخوړی او جالینوس د میدان جنگ څخه وتښتېدی او مداین ته ولاړی. دا اخبار نشریږي چې د فرس هغه لوی لوی لشکرې د هغه لویو او جرارو قومندانانو په مشرۍ یو په بل پسې شکست خوري، ماتیږي. رستم هغه چې د فرس د دولت عسکري مشر و بلکې عمومي مشر و، لوی او شدید خطر حس کړي. ولی د هغه با تجربه لوی قومندانان د هغه جرارو لشکرو سره د هغه کومکي لشکر د طرفه ماتیږي، حتی چې داله د مسلمانانو هغه اصلي لشکر هم نه دی. نو ویل د یو انتهایي او فیصله کوونکي جنگ څخه چاره نسته. نو یې د خپلو لویو قومندانانو څخه هغه لوی مجربه قومندان چې جالوبید نومېدی منطقې ته راولیږي چې خپل لوی او خطرناکه لشکر یې ورسره ملګری کړي او د فرس هغه لوی بیرغ یې ورسره کړي، چې دا د فارس هغه لوی بیرغ و چې بې له لویو او فیصله کوونکو جنګو په بل جنګ کې نه راایستل کېدی. او دغه بیرغ یې ترکیشي کابیان بلی چې اوږدوالی د دا بیرغ 12 متره و
او ارتفاع یا جګوالی اته متره و او د پړانګانو د پوستو څخه جوړ سوی و او دونه لوی لشکر ورسره و چې چا یې مثل نه و لیدلی. وروڼو کوم وخت چې موږ وایو فرس، یعنی د هغه وخت د مځکې پر مخ لوی قوي او عظیم دولت، نو څونه لشکر بې و؟ دا خبر و ابو عبید ته ورسېدی، نو یې عمر رضی الله تعالی عنه ته حال ولیږي چې د فرس سره اوس هغه نهایي او فیصله کوونکی جنګ شروع سو. ابو عبید ورته مخه سو، بیرته حیرا ته ورغی، څو د فرات تر شا یې خیمې ودرولې. فرات یوه لو واله ده، او د فرس لشکر راغی د فرات پر هغه بله غاړه یې واړول. اوس نو فرات ډېره لو واله یا رود دی چې د دوو لشکرو په مابین کې فاصل او واقع دی. فارسیانو په دغه منطقه کې پر فرات یو پل جوړ کړ. نو په دغه سبب زموږ په اسلامي تاریخ کې د دغه جنگ نوم معركة الجسر دی، یعنی د پل جنگ. جسر و پله ته وایي. اوس نو فرس حال راولېږي چې تاسې د ولې پر یوه طرف او موږ د ولې پر بل طرف، داسې جنگ نسی کېدای. یا تاسې راواوړي، موږ تر هغو امان درکوو، جنگ نه درسره کوو څو ټول لشکر مو نوي راوښتئ. یا تاسې امان راکئ تر څو چې زموږ ټول لشکر تر فرات درواوړي. دلته نو ابو عبید د اصحاب کرامو او د لشکر د هغه عسکري مشرانو سره مشورې شروع کړې. د اصحاب کرامو او عسکري پوهانو نظر دا و چې فرس ته اجازه ورکئ چې راواوړي، ولې د دوی په راوښتلو کې اول خو د چم امکان نسته چې راته ویکي، ځکه که موږ ور واوړو شاید چم راته وکي، یعنی حمله راباندې وکي. دوهم او مهم سبب دا دی که موږ ور واوړو نو موږ د لشکر اولې په مابین کې محاصره سو، چې دا ډېر لوی خطر دی. مګر ابو عبید سبحان الله پر دغه ډېر ټینګار کاوه، ویل یا موږ ور اوړو ځکه چې فرس و نه وایي چې موږ بیرېدونکي یو. خلقو ویل دا د بیرې او غیرت موضوع نه ده، دا پر مسلمانانو ډېر لوی خطر دی. خو ابو عبید پر خپله خبره ټینګ و، ویل موږ باید خپل قوت او شجاعت ورښکاره کړو او دوی باید پوسی چې موږ نه بیریږو. د ابو عبید د ډېر ټینګار په خاطر هغه نور هم تسلیم سوه، سره له دې چې هغه راضي هم نه وه، مګر تر پله ور واوښته. او فرس هم پر هغه خپل قول وفا وکړه، تر هغو یې جنګ نه کاوه څو د مسلمانانو لشکر ټول ور واوښتئ. او بیا نو د مسلمانانو او فرس په مابین کې هغه لوی او عظیم جنګ شروع سو چې معركة الجسر العظیمه ورته ویل کیږي. فارسیانو هغه خپل واقعي په خپل ټول قدرت جنگ شروع کړ، هغه جنگ چې فیصله کوونکی جنگ و. هغه قوي او با تجربه قواوې ټوله موجودې وې، خو د دغو قواوو په جمله کې د فیلانو قوه هم موجوده وه. د فیلانو کنډک هغه یې هم راوستلی و چې دا فیلان د جنگ دپاره روزل سوي و. هغه داسې چې پر فیلانو سربیره کجاوې تړل سوي وې، چې د کجاوو تناوونه د فیلانو پر نسو تړل سوي وه. په هغه کجاوو کې فارسیان عسکر ناست وه، اوږدې اسلحې ورسره وې. اوس نو فیلان په خپله هم جنگ کوي، خلق په پښو په لغتو او په شونډک وهي. او هغه لوړ سپاره عسکرو هم مسلمانان په نیزو په اوږدو اسلحو وهل. او بل هغه شی چې د مسلمانانو د لشکر د انتظام د خرابېدو سبب سو، هغه دا چې د مسلمانانو اسانو او اوښانو د اول وار دپاره فیلان ولیده او وتورېده. هر فیل چې به رانږدې کېدی د هغه پر شاوخوا د مسلمانانو اسانو او اوښانو ټولو ځینې ځغستل تورېدل، چې دا د مسلمانانو دپاره ډېر لوی تکلیف و. دلته نو ابو عبید نارې کړه چې څوک ځان قرباني کوي فدایان کمه دي چې دغه د فیلانو پر نسو تړلي تناوونه پریږي او هغه کجاوې د فیلانو څخه راولویږي، او زه اول هغه څوک یم چې د دغه کار دپاره ورځم. د خلقو د دلاورۍ دپاره پخپله ور ووتئ. خلق یې پر جوش او احساساتو راوستل. د مسلمانانو څخه ډېرې ډلې د دغه قربانۍ دپاره اماده سوې، او ابو عبید رضی الله تعالی عنه اول هغه شجاع قومندان و چې پخپله میدان ته راووتئ. او د خپلو ملګرو څخه یوه ډله ورسره وه چې پر فیلانو یې حمله وکړه، او ویې کولای سوای چې و هغه لوی ته د فیلانو ځان ور ورسوي. د فیل د نس څخه یې هغه تناوونه پرې کړه کوم چې کجاوه په تړل سوې وه، او هغه کجاوه لاندې پر مځکه ولوېده.
مگر څنګه چې فیل د جنگ د پاره تربیه شوی وو دشمن یې پیژندی و ابا عبید ته فکر سو او په لغته یې ووهه ابا عبید غزار سو او فیل سربیره پر ودرېد ابا عبید رضی الله تعالی عنه یې شهید کی نو ابو عبید د مسلمانانو د لشکر قومندان د دغه جنگی فیل په واسطه شهید کړ سو اوس که خلق خبر سي چې قومندان ووژل سو په لشکر کې بې نظمي پیښیږي مگر د ابو عبید د اکا زوی چې د بني ثقیف څخه وو او د مسلمانانو بیرغ ورسره و او شاوخوا نور بنو ثقیف پر راګرځېدلي وه د ده ساتنه یې کول هغه خلق و دغه حال ته متوجه سوه د ابو عبید جسد یې واخیستی او تر پله یې واړاوه خو فارسیان و دغه خلا ته چې د بیرغ پر شاوخوا پیښه سوه متوجه سوه ویلی ده چې د بیرغ پر شاوخوا څوک نسته د بیرغ پر اخیستونکی حمله وکړه هغه یې هم شهید کی د بنو ثقیف دریم نفر بیرغ پورته کی هغه هم شهید سو څلرم نفر بیرغ پورته کی هغه هم شهید سو دا د بنو ثقیف همت او شجاعت وو چې په دغه جنگ کې ښکاره کېدی د بنو ثقیف اووه نفره پهلوانان یو په بل پسې په دغه جنگ کې شهیدان سوه او د مسلمانانو بیرغ ولوېد مثنى ابن الحارث رضي الله تعالى عنه بيرغ پورتكي او امر يوكي چې پر شا ولاړسي بیرته تر پله واوړي په دغه وخت کې عبد الله الثقفي چې د ابو عبید د اقرباو څخه وو او احساسات یې پارېدلي وه په ځان نه پوهېدی د مسلمانانو جنگ یې د خپلې قبیلې د بنو ثقیف جنگ باله ویلی ده چې د ثقیف پهلوانان هغه چې دوی د دغه جنگ پهلوانان وه د لیدل چې څنګه قربانۍ ورکوي او څنګه وژل کیږي او بالمقابل ویني چې په مسلمانانو کې تزلزل پیدا سو شاته ځي نو وبېرېدی چې لشکر پر شا ولاړ نسي و نه تښتي نو دغه عبدالله الثقفي د ځانه په خپل سر یو کار او تصرف وکړي هغه دا چې وپله ته ورغی او پل یې پرې کړي مسلمانان اوس غواړي چې شاته ولاړ سي چې ناببره مثنا رضی الله تعالی عنه ولیده چې پل پرې سوی دی ویل دا کار چا کړی دی ویل عبدالله په وروسته کې بیا پس له جنګه مثنا رضی الله تعالی عنه و دغه عبدالله ته ډېر سخت وهل ورکړه ویل ولې دې دا کار کاوه عبدالله ویل وبېرېدم چې لشکر ونه تښتي مثنا ویل زما بې اجازې پل پرې کوې مګر الله عز وجل دا مقدره کړې وه چې داسې به پېښېږي مسلمانان چې پر شا راغله ویلې ده چې پل پرې سوی دی او واکان هم مسلمانان د ولې او فارسیانو په مابین کې محاصره سو او پر مسلمانانو قتل او وژنه شروع سوه دلته نو د مسلمانانو فداکاری قربانی شهامت او پهلوانۍ ښکاره سوې مثنا رضی الله تعالی عنه امر وکړي چې پل بیرته وتړي د داسې پله چې لشکر پر تېرېږي تړل او جوړول اسانه کار نه دی د پله جوړول وخت نیسي او وخت یې هم ونیوي او هلته د مسلمانانو په لشکر کې تزلزل بې ثباتي بې نظمي پېښه ده خلق په والي کې لویږي یا ځانونه اچوي او د فرس لشکر پر مخ را روان دي قتل او وژنه کوي په دغه لوی جنگ کې چې معرکه الجسر ورته ویل کیږي د مسلمانانو څخه 4000 نفر ووژل سوه شهیدان سوه چې د ټوله لشکر شمیر یا عدد 6000 نفر وو دوه ثلثه د لشکر یا وژل کیږي یا غرقیږي د دغه احساساتي نفر د رایې او نظر په سبب دغه تلفات پېښ سوه نو په هر ځای او هر وخت کې احساسات نه دي ښه ګای وخت احساسات خاصتا هغه احساسات چې په قانون او چوکاټ کې نه وي او هغه بې له مشورې او اجازې څخه وي په نتیجه کې ډېر لوی تاوانونه په وجود راوړي لکه د جسر په جنگ او معرکه کې چې پېښ سوه په دغه وخت کې هغه پاتو مسلمانانو وکولای سوای چې پل وتړي او هغه پاته لشکر تر پله واوښتي او د مرګ څخه خلاص وه په دغه جنگ کې مثنا ابن الحارثه رضی الله تعالی عنه هم زخمی سو او په دغه زخمی حال یې نور هم جنگ کاوه سلیم ابن قیس رضی الله تعالی عنه چې د اصحاب کرامو او د لشکر د قومندانانو څخه وو هغه هم زخمی سو او دی هغه څوک دی چې لشکر یې پر دغه پله تېراوه مګر مثنا رضی الله تعالی عنه هغه آخري نفر وو چې تر پله واوښتی
تر هغو یې جنګ کاوه چې یو نفر د مسلمانانو نسو پاته ټوله تر پله واوښته بیا نو دی رضی الله تعالی عنه هم ور واوښتي او هلته د مسلمانانو د طرفه پل پرې کړي چې کفار پسې ور وانه وړي او کفار هم پر پرې سوي پله نسي ور اوښتلی. اوس بیا کفارو نفر او سامان برابر کړه چې تر ولې ور واوړي او هلته د مسلمانانو د طرفه بیرته پل وتړي. هلته مثنا رضی الله تعالی عنه په دعا شروع وکړه. الله عز وجل ته دعا کوي، دلته کفار ولې ته ور ولوېده او بازی کوي، غواړي چې د مسلمانانو طرف ته ورسي او پل وتړي. او که دا کار وکړي هغه پاته مسلمانان ټول وژل کیږي. نو مثنا رضی الله تعالی عنه دعا کوي او دعا چې الله عز وجل مسلمانان خلاص کړي. سبحان الله. په دغه وخت کې د فارسیانو د پایتخت څخه خبر را رسیږي چې د فرس د حکومت په مابین کې بیرته ډیر شدید اختلاف پیدا سوی دی او د فیروزان په نامه یو سړی راپورته سوی دی چې ورستم ته انقلاب کړی دی او فارسیان پر دوو حصو وویشل سوه چې نیم یې د فیروزان پر طرف دی او نیم یې د رستم پر طرف ولاړ. دا خبر هغه وخت را ورسېدی چې دلته د مسلمانانو او فارسیانو جنگ پای ته ورسېدی. نو د فارسیانو قومندان لشکر ته امر وکړي چې بیرته د فرس د پایتخت پر طرف ګرځي چې هلته په دغه خطرناک حالت کې د رستم پر طرف ودرېږي. نو که اوس دغه واقعه نه وای پېښه سوې، د مسلمانانو لشکر ټول وژل کېدی، د فارسیانو لشکر ولاړی او الله جل جلاله هغه پاته 2000 مسلمانان ځینې خلاص کړه. اوس دغه لشکر وای موږ شرمېږو، بیرته نسي تلای، وای د خلقو سره به څنګه مخامخ کیږو، موږ څنګه شکست خورو. دا اولین شکست دی چې مسلمانانو ته ورپېښېږي. په ټوله اسلامي فتوحاتو کې اول لشکر دی چې ماتېږي. دا خبر و عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته ورسېدی چې دغه پاته لشکر شرمېږي چې خلق دا د دوی د شکست خبر واوري. عمر رضی الله تعالی عنه نفر ولېږي چې په خلقو کې دا غږ وکړي، جار ووهي، ویل ووایه: اللهم ان كل مسلم مني في دمي، يعني هر مسلمان زما څخه دی، هغو خپل ژوند په خطر کې واچاوه. او بیا وویل: يرحم الله ابا عبيد، که ما ته حاجت درلودی زه د هغه کومکي وم. یعنی ولې تر پله ور واوښتی، ولې زما په طرف کې نه پاته کېدی چې زما څخه یې هر وخت کومک غوښتلی ما ورستولی سوای. نو معركة الجسر په دغه ډول پای ته ورسېده چې پر مسلمانانو ډېره لو ضربه وه. تر اوسه پورې ټوله فتوحات پرله پسې فتوحات وه. خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه هغه چې پر مخ روان و هیڅ قوت یې مخته نه سوای درېدلی. او بیا د مثنا رضی الله تعالی عنه فتوحات، او بیا په شروع کې په خپله د ابو عبید کامیابی، او بیا پر مسلمانانو دغه ضربه وارده سوه چې په منطقه کې د مسلمانانو قدر او درجه ور وشورول. عمر رضی الله تعالی عنه چې په عراق کې د دغه اسلامي لشکر شکست ولیدی نو یا یمن ته حال ولېږي. شاوخوا په جزیره العرب کې خلق ولېږل، ویل: راواستوي، راواستوي، هر څوک چې ستاسې سره سته هغه راولېږي، کومک مو وکړئ. اول لشکر چې ورته راغلی هغه د یمن څخه و، یو لشکر و چې مشر یې جلیل القدر صحابي جرير ابن عبد الله، جرير ابن عبد الله رضي الله تعالى عنه. عمر رضي الله تعالى عنه دا لشکر فورا ومثنات ورولجي. بیا نور لشکری ورته راغلی ټول عراق ته مثنا رضي الله تعالى عنه ته ولېږلی. په دغه وخت کې چې اسلامي لشکری سره یوځای کیږي، منظم کیږي، هلته په پارس کې رستم او فیروزان و اتفاق ته سره ورسېدل. سبحان الله، لکه الله جل جلاله چې دا د دوی په اختلاف و مسلمانانو ته وخت ورکوي چې پس له معركة الجزر څخه بیرته سره یوځای او منظم سي. دلته د مسلمانانو لشکری سره یوځای سوې، هلته د فارسیانو اختلاف پای ته ورسېدی. نو فیروزان او رستم په دواړو د مسلمانانو د جنگ دپاره یو مشترک لشکر جوړ کړي، او مهران الفارسی د دغه لشکر قومندان مقرره کړي. د دوهم وار دپاره د مثنا ابن الحارثه رضی الله تعالی عنه لشکر د مهران د لشکر سره د فرات د ولې په منطقه کې مخامخ سو. بیا هم هغه د فرات واله د دوی په مابین کې و. دا وار بیا فرس حال راولېږي چې یا تاسې راسي یا به موږ در ولې درواړو. مثنا رضی الله تعالی عنه چې د ابو عبید رضی الله تعالی عنه د غلطیا څخه تعلیم اخیستی و، ویل: یا تا
تاسی را واوری فارسیان تر ولی را واوشته خو مثنا رضی الله تعالی عنه په دغه وخت کې خپل لشکر و درو حصو ته وویشي پر دوو طرفو میمنه او میسره او قلب جنگ شروع سو فارسیان هم خپل لشکر پر دغه ډول پر درو حصو ویشلی و دوه طرفه پر دوو طرفو مقابل و او قلب پر قلب برابر و د مسلمانانو د لشکر د قلب یعنی د مرکز قومندان په خپل مثنا رضی الله تعالی عنه او د فارسیانو د لشکر د قلب قومندان په خپل مهران وو مثنا رضی الله تعالی عنه خپل لشکر امر کوي چې په یوه وار شدیده یو ځایي حمله د کفارو د لشکر پر قلب وکړي که مو په دغه اوله حمله شکست ورکوي نو دا د فارسیانو دپاره فیصله او انتها ده مسلمانانو هم یو دم ډېره شدیده حمله د فارسیانو د لشکر پر قلب وکړه حتی د مسلمانانو د لشکر هغه دوه طرفه میمنه او میسره هم و دغه قلب ته متوجه دي غواړي چې د فارسیانو د لشکر قلب ته شکست ورکړي د کفارو لشکر هم د مهران په مشرۍ په شدیده حمله شروع وکړه جنگ شروع سو او لحظه په لحظه شدیدیږي حالات خطرناکه کیږي هر یو د ځان په دفاع مشغوله دي په دغه وخت کې مثنا رضی الله تعالی عنه امر وکړي چې یوازې دا نه چې ستاسې حمله پر قلب وي بلکې په قلب کې هغه ځای ته متوجه سي چې هلته مهران دي خاصه حمله په خپله په دغه وخت کې مثنا رضی الله تعالی عنه امر وکړي چې یوازې دا نه چې ستاسې حمله پر قلب وي بلکې په قلب کې هغه ځای ته متوجه سي چې هلته مهران دي خاصه حمله په خپله پر مهران شروع کړي د مسلمانانو د ټول لشکر ټول زور په میدان جنگ کې پر یوه ځای سو و یوې نقطې ته متوجه دي نو دغه اسلامي حملې نتیجه ورکړه او د دغه منطقې کفار سره پاشل کیږي او شکست پکښې شروع کیږي اسلامي جنګیالیو پس له ډېر شدید هجومه او ډېره کوښښه وکولای سوای چې مهران ته ور ورسېږي او مړ یې کړي د فارسیانو قومندان ووژل سو او فارسیانو په تېښته شروع وکړه دلته د فارسیانو د قومندانانو څخه یو نفر د یوې ډلې سره د پله و خواته علا کړه او نارې وهي چې تر پله اوړئ تر پله اوړئ او کفارو په اوښتلو شروع وکړه تر پله اوړي مسلمانان متوجه سوه ویل دغه مو وخت دی که موږ و پله ته ځان ورسوو او پل بند کو د تیښتې لار به پر بنده سي او دغه فارسي لشکر به ټوله فیصله سي دغه جنگ ته معرکه البویب ویل کیږي نو د بویب په جنگ کې بیا د مسلمانانو توجه و یوه ځای ته سوه چې هغه پل و او جنگ د پله سره شروع سو مثنا رضی الله تعالی عنه وکولای سوای چې و پله ته ور ورسېږي او هغه د پله ساتونکی یې مړ کړي پل یې تر خپل تسلط لاندې راوستی او د فارسیانو پر تښتېدلو یې لار بنده کړه فارسیان اوس تښتي مګر پوه سوه چې مسلمانانو د پله لار راته نیولې ده نو یې پر شمال او جنوب مخ ونیوی تښتي مسلمانان په پسې دي او وژني یې فارسیان په ډلو ډلو روان دي د مابین النهرین منطقې ته ولاړه مسلمانان په پسې دي مسلمانانو په لار کې ډېر ښارونه ونیول د فرات شرقي او غربي منطقې یې ټوله تر خپل تسلط لاندې راوستلې د فارسیانو تسلط پر مابین النهرین کم او ضعیفه سو مابین النهرین یعنی د دوو ولو مابین چې دغه دوې ولې فرات او دجله دي مسلمانان تر احواز پورې ورسېدل ډېرې زیاتې منطقې یې په لږ وخت کې ونیولې دا ټوله په سبب د معرکه الجسر وه سبحان الله په اول هغه جنګ کې
چې پس له معركة الجسر څخه پیښ سو چې هغه دغه معركة البويب وه مسلمانانو د معركة الجسر بدله او تاوان څو چنده واخیستی. د فارس حکومت وارخطا سو، شدید خطر یې حس کړي. د مسلمانانو هغه مات سوی لشکر داسې لوی شکست ورکوي او اوس مسلمانان کرار کرار د فارسیانو د پایتخت و شارو ته ورنږدې کېږي. فرس چې خطر یې حس کړی دی ویل خامخا باید یو څه وکړو، یو چاره باید وسنجوو. په دغه وختو کې د کسرا د زامنو څخه یو نفر ښکاره سو، د مخه پټ و، خو اوس چې ولیده چې په وطن کې اختلافات پای ته ورسېده ځان یې ښکاره کړي چې دغه نفر یزدجرد و. یزدجرد چې ښکاره سو فارسیان ټوله پراټول سوه او د ده د راتګ په خاطر یې لوی لوی جشنونه جوړ کړه. په فرس کې خوشحالۍ سوې. یزدجرد د فرس د حکومت اداره په لاس کې ونیول او هغه پاشل سوي فارسیان یې سره یو کړه. پس له هغه لویې تفرقې او اختلافو چې په فارس کې پیښ وه بیرته متحد او سره یو سوه. فوراً یې رستم او فیروزان تر خپلې مشرۍ او قیادت لاندې راوستل او څو لشکر یې د اسلامي خطر د مقابلې دپاره سره یو ځای کړې. یو لشکر یې ودقله او بل لشکر یې وحیره ته ولیږي، درېیم لشکر یې واهواز ته ولیږي. شاوخوا یې لشکرې ولیږلې چې د مسلمانانو دغه لوی خطر په کلي د بینه یوسي. دا هغه درې لوی شاره وه چې د پرات په منطقه کې د مسلمانانو په لاس کې وه او د مسلمانانو په لاس کې هغه لوی خزې دغه ځایونه وه. مثنی رضی الله تعالی عنه چې دغه لوی خطر ولیدی او د فارسیانو دغه خطرناکه استعدادات یې ولیدل، حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دې حال ولیږي. عمر رضی الله تعالی عنه پوسو چې د فارسیانو حکومت برحاله او متحد سو او اوس هغه خپلې قوي او واقعي قواوې منطقې ته رالیږي. د فرس لشکر یو او متفق سو. پوسو عمر رضی الله تعالی عنه پوسو چې خطر لوی دی، ولی یوازې د فارسیانو نه بلکې په ټوله دنیا کې د هر ملت لوی مشکل خپله بې اتفاقي ده. که هر ملت سره یو سي قوت یې ښکاره کېږي. نو عمر رضی الله تعالی عنه هغه خپله لو او عظیمه خبره وکړه، ویل په والله د عجمو یعنی کفارو پاچهان به د عربو په پاچهانو ووهم. نو یې ټوله جزیرة العرب ته حال او نفر ولیږل، ویل والله نه به شریف نه به خطیب نه به شاعر او نه به هیڅوک چې د هغه سره د جنګ کولو قوت او طاقت وي نه به پاته کېږي. هغه به ماته راځي او هغه څوک چې و مثنی ته ورنږدې دي هغه دې فورا مثنی ته ورسي. د خلقو راتګ شروع سو. عمر رضی الله تعالی عنه پس له دغه څخه د ډیرو خلقو د راټولولو دپاره یوه بله لار هم وسنجول. هغه دا چې د حج موسم رانږدې و، نو عمر رضی الله تعالی عنه په خپله د حج اراده وکړه او خلقو ته ویل چې حج ته پسې راځي چې د حج څخه به عراق ته پسې ځي. خلق ورته راټول سوه. اول خو یې د مدینې منورې څخه خلق لیږل او ولیږل. په دغه وخت کې عمر رضی الله تعالی عنه ته خبر راغی چې مثنی رضی الله تعالی عنه مریض دی، د مرګ پر بستر پروت دی. او مریضي هم په سبب د هغه زخم و چې په معركة الجسر کې زخم سوی و. دلته نو عمر رضی الله تعالی عنه د اصحاب کرامو سره مشورې کولې. په اول کې دا رایه وه چې د دغه جنگ د قومندانۍ او قیادت لپاره په خپله ولاړ سي، ځکه اوس د مسلمانانو او فارسیانو هغه نهایي جنگ دی او واقعاً یې هم په خپله حرکت وکړي. مګر په دغه راټول سوو لشکرو کې حکما، خطبا او پوهان موجود وه، خاصتاً اصحاب کرام. و عمر رضی الله تعالی عنه ته راټول سوه، ویل یا امیر المؤمنین ته په خپله مه وزه، که ته ووژل سوې مسلمانان ټوله ضایع سوه، بلکې د رسول صلی الله علیه و آله وسلم د اصحابو څخه داسې یو نفر چې فارس قوي او پهلوان وي هغه ولیږه، مګر ته یا ته باید ونوزه، که ته ووژل سوې د مسلمانانو کار پای ته رسیږي. د دغه شورا د ډیر فشار په خاطر حضرت عمر رضی الله تعالی عنه تر هغه خپل قصد تیر سو. که دا شورا نه وای، عمر رضی الله تعالی عنه اراده کړې وه چې په خپله ووزي. نو یې په خلقو کې خطبه وویل، ویل ای خلقو، ما نیت کړی و چې زه په خپله ووزم،
مگر ستاسی څخه د فکر خاوندان راغله او زه منع کړم. نو اوس د خلکو سره مشوره کول چې دغه لوی قائد او قومندان به په تاسې کې څوک وي چې د دغه لوی لشکر او سرنوشت ټاکونکي جنګ فیصله کوونکي جنګ چې د مسلمانانو او فارسیانو په مابین کې کیږي قیادت او قومنداني وکړي. د هر طرف څخه پیشنهادونه او نظریات راتله تر څو د اصحاب کرامو څخه یو نفر نارې کړه، ویل پیدا مې کوي پیدا مې کوي. ویل څوک دی؟ ویل زمری. ویل څوک؟ ویل زمری چې په خپل کور کې دی. ویل څوک؟ ویل سعد ابن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه. سعد رضي الله تعالى عنه په دغه وخت کې د عمر رضي الله تعالى عنه په امر په یمن کې د زکات په جمع کولو مشغول و. عمر رضي الله تعالى عنه وهغه ته حال ولیږي چې راسه. سعد ابن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه هم د یمن څخه راغلی. سعد ابن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه هغه څوک دی چې د احد په ورځ رسول صلى الله عليه واله وسلم وشاته ناست وو او دته غش ورکول او د کفار په ویشتل او په هر غش یو یو کافر وژي او رسول صلى الله عليه واله وسلم ورته ویل ولا يا سعد فداك ابي وامي ولا يا سعد. او سعد رضي الله تعالى عنه د عشره مبشره څخه دی هغه چې د جنت زیری باندې سوی دی. نو سعد ابن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه هم د یمن څخه راغلی او عمر رضي الله تعالى عنه د دغه لشکر قیادت او قومنداني و هغه ته ور وسپارل او هغه کسان چې تر اوسه سره یو ځای سوي وه هغه یې ورسره ولیږل. هغه لشکر چې په عراق کې د مثنا رضي الله تعالى عنه سره موجود و عدد یې 8000 نفره و. سعد ابن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه وعراق تورثي مگر هو پس له وفاته څخه د مثنى رضي الله تعالى عنه وارضاه. مثنى رضي الله تعالى عنه د هغه زخم په سبب شهید وفات سو. حضرت عمر رضي الله تعالى عنه امر وکي چې هر ورځ دی وعراق ته پوسته لیږل کیږي. د پوسته څخه مقصد دا و چې هر ورځ یو نفر پر اوښ وعراق ته لیږي او دغه قسم د عراق څخه هم هر ورځ یو نفر راری کېدی چې اخبار یې وړل او راوړل. نو هر ورځ یو نفر د مدینې منورې د طرفه روان دی او یو نفر د عراق د طرفه را روان دی چې په دې ډول د هرې ورځې خبرونه سره رسېدل او د دغو خبرو په واسطه عمر رضی الله تعالی عنه د مدینې منورې څخه د لشکر او جنگ حالات تنظیمول، د دغه ځای څخه یې اوامر صادرول. عمر رضي الله تعالى عنه هغه سړی دی چې لشکر ویشي او دی پر خپل ځای ناست دی. ویل لشکر وویشه، یو طرف میمنه کې، یو طرف میمنه که چې ټولۍ به ورسره وي، داسې وکه او داسې. په دغه ډول ټول اوامر د عمر رضي الله تعالى عنه د طرفه دي، حتی د اوبو رسولو کسانو ته لا ده رضي الله عنه رهنمایي کول. ټول لشکر او جنګ یې لاندې ولی وو، ځکه دا هغه فیصله کوونکی جنگ دی او د دغه ځای څخه یې د جهاد د تشویق په خاطر بیانیه ورلیږلې. شهادت او جنت یې ورپه یاداوه. سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه یې امر کوي چې لشکر ته د جهاد د تشویق او ترغیب په باره کې خبرې کوي او تنظیموي. د عمر رضی الله تعالی عنه په امر سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه د لشکرو د یو ځای کېدو و منطقې ته حرکت وکړي. څو د عراق و مځکې ته ورداخل سو او نږدې و کوفې ته ورسېدی او په یوه کلي کې یې واړول چې قادسیه ورته ویل کېده. په دغه منطقه کې خیمې ودرولې او د فارسیانو د لشکر انتظار کوي. اوس نو دغه د انتظار په موده کې سعد رضی الله تعالی عنه خپلې قواوې په منطقه کې شاوخوا ته لیږي، منطقې تر تسلط لاندې راولي، د کفارو څخه جزیه اخلي او هغه کسان چې تر اوسه په دغه منطقه کې پر جنگ ټینګار کوي د هغو سره جنگ کوي، غنیمتونه ځینې راوړي، بندیان ځینې نیسي. په دغه منطقه کې و فارسیانو ته دردسر او مشکلات جوړوي او جوړ کړي دي. هغه منطقې چې د مخه نوې فتح سوې لري او کوچنۍ منطقې وې ټوله یې فتح کړې، تر تسلط لاندې راوستې. دا خبرونه و فرس ته رسیږي. بزګران او باغوانان حکومت ته شکایتونه کوي. د منطقې خلق د فارسیانو د حکومت څخه کومک غواړي. خلق ډیر په عذاب دي. د فرس و پاچا ته شکایتونه ور روان دي.
د دغه ډیر فشار په خاطر یزدجرد مجبور سو چې پسله چې په خپل رستم و جنگ ته ولیږي. څرنګه چې د رستم درجه او رتبه ډیره لوړه وه، په هغه موده کې چې یزدجرد پټ و، رستم د فرس پاچا و، ټول احکام ده صادرول. هو هغه ښځه ملکه موجوده وه، مګر په لاس یزدجرد رستم امر وکړي چې په خپله ته به دې جنگ ته ځې. رستم نه غواړي چې په خپله ووځي، بلکې د ده مقصد و چې په پایتخت کې پاتې وي او ټول کارونه د ده تر تسلط لاندې وي، حاکم او امیر دی وي، او په عین حال کې د مسلمانانو څخه بیریږي. ولې تر اوسه هیڅوک د هغو مخ ته نه دی درېدلی؟ مګر یزدجرد ویل خامخا به ته وځې. نو رستم ځان په یوه او بل کار مشغولاوه چې پوره یوه میاشت وځنډېدی. دا ټوله موده سعد رضی الله تعالی عنه د هغو د راتګ په انتظار کې و، او دلته رستم خپل لشکر په فرقه فرقه لیږي. په یوه وار یې ناستوي، اول یې د لشکر مقدمه ترتیب او منظمه کړه، دا یې ولیږل، بیا یې قلب جوړ کړي، دا یې هم ولیږي، او بیا یې نور لشکر او د لشکر تشکیلات منظم کړه، او دی په خپله ورسره رهي سو. دا هم پس د هغه ډیره فشاره او تلواره چې د یزدجرد د طرفه په پسې وه، میاشت یې په ونیول تکت یې وکړ، او سره یې برابر چې هر یو یې شپېته او یا زره نفر او یو لک نفر وه. هغه ټوله لشکرې چې رستم سره یو ځای کړي لیږلي وه، دوه لک او پنځوس زرو نفرو ته رسېدل. دغه ټوله جنګي نفر چې د سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه سره راټول سوي وه، دولس زره نفره وه. دغه لوی فرق ته وګورئ، دولس زره نفره به د دوو لکو پنځوس زرو نفرو سره جنګیږي. مګر اصلا خبره د عدد او شمیر نه ده، بلکې واقعي قدرت ایمان دی. نصر، بری، کامیابی په عدد او نفرو نه حاصلیږي. هغه ډیر عدد چې ایمان نه لري قیمت او ارزش هم نه لري. حقیقي قوت هغه د زړو یقین دی، هغه چې وایي نصر د رب العالمین د طرفه دی. سعد ابن ابي وقاص د دغه انتظار په موده کې جاسوسان لیږل چې وده ته اخبار راوړل. کم وخت چې فارسیان وځنډېدل، نو یې فیصله وکړه چې یوه ټولۍ د کشف لپاره ولیږي چې د فرس و مځکې ته داخل سي او وګوري چې د فارسیانو لشکرې کم ځای ته رارسېدلي دي. نو یې یوه لس نفریزه ټولۍ جوړه کړه چې د دغه لسو نفرو څخه یو هم طلیحه ابن خویلد الاسدي و. د طلیحه بیان مو د ردت په جنګو کې درته کړی دی چې دی هغه څوک و چې د نبوت دعوه یې کړې وه، او خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه جنګ ورسره وکړي او طلیحه ته شکست ورکړي. په خپله طلیحه شام ته وتښتېدی، او بیا چې په جزیره العرب کې اسلام ثابت او قائم سو، طلیحه مان سو. بل د دغه نفرو څخه عمر ابن معدي کریب و چې هر یو د دغو دواړو په جاهلیت کې د جنگ په حساب پر زرو نفرو حسابېدل. مګر د عمر شهرت تر طلیحه زیات و، څرنګه چې عمر د یمن و او د ردت په وختو کې دی هم مرتد سو. نو یې په یمن کې د اسود العنسي هغه چې د نبوت دعوه یې کړې وه متابعت وکړي، او کم وخت چې د اسود العنسي لشکر شکست وخوړي، دغه عمر هم د هغه په لشکر کې و او په بندیانو کې ونیول سو چې بیا بیرته مسلمان سو. نو دغه د عربو دوو مشهورو پهلوانانو هم په دغه جنگ کې ګډون کړی دی. دغه د کشف لس نفریزه ټولۍ چې د هغو په جمله کې دغه دوه نفره جنګي پوهان او لوی پهلوانان هم شامل وه، ولاړه د فرس په مځکه کې و هغه ځایو ته ورغله چې تر دغه وخته هیڅ مسلمان و هغې منطقې ته نه و ورغلی. غواړي چې هلته معلومات وکړي چې د فارسیانو لشکر څونه او چیرې دی. ولې مسلمانانو یوه میاشت انتظار کړی و او حال نه ورته معلوم. اوس دا ټولۍ و داسې ځای ته ورسېده چې هلته د فارسیانو هغه اول لشکر چې مقدمه وه را روان دي، چې شمېر یې د شپېتو زرو نفرو په شاوخوا کې و، او دا لشکر د مسلمانانو پر طرف پر روان دی. دې ټولۍ چې دا ډېر لوی عدد او لوی لشکر ولیدی په تعجب کې سوه، ویل بیرته به وګرځو او سعد رضی الله تعالی عنه به د لشکر په رارسېدو خبر کړو. طلیحه ویل یا والله دا د فرس اصلي لشکر ملګری و. چې شي غواړي شپېته نفره لشکر؟ طلیحه ویل یا دا لشکر نه دی، بلکې دا د لشکر مقدمه ده. عامر ابن معدي کریب ویل هو
طلیحه رښتیا وایي، دا د لشکر مقدمه ده. موږ تر تاسې په لشکرو او جنګو پوهیږو، موږ باید نور هم انتظار وکړو چې دا مقدمه وي. هغه نور پاته لشکر به څونه وي؟ مګر هغه نور ملګري یې نه قانع کېده، ویل تر دې لوی لشکر نسته، دغه د فارسیانو ټوله لشکر دی. نو ویل موږ ځو وسعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه ته به خبر ورکړو چې لشکر را روان دی. هغه اته نفره رهیس وه، عمر او طلیحه یې پرېښول. عمر او طلیحه دا خپله وظیفه نوره هم پسې پوره کړه، نور هم مخته ولاړه. څو د لشکر د قلب سره مخامخ سوه، ویلېده چې ډېر لوی لشکر بل هم را روان دی، ډېر زیات عدد یې دی، تر اویا زرو نفرو زیات دی. دا هم یوازې جنګي نفر، بې له هغه نوکرانو چې سره دي. عمر او طلیحه سره وویل هو، ویل نور لشکر هم پاته دی. ویل هو. نو ویل نور به هم مخته ولاړ سو. ویل هو درځه. رهیس وه، څو و هغه نور پاته لشکر ته ور ورسېده. د دغه آخري لشکر په متعلق چې هغه کمترین عدد یادیږي وایي اتیا زره نفره وه، چې رستم یې په خپله قیادت او مشرتوب کاوه. عمر او طلیحه سره وویل چې دا نو هغه پاته لشکر دی. ویل هو. دا نو د لشکر هغه آخري تشکیلات دي. اوس نو دغه دوه نفره عمر او طلیحه مشوره سره کوي، وایي اوس به نو ولاړ سو، سعد ته به خبر ورړو. مګر طلیحه ویل یا والله تر هغو نه ځو چې پر لشکر حمله ونکړو او خلق پکښې مړه نکړو. عمر ویل ای سړی، پر اتیا زرو نفرو حمله کوې؟ طلیحه ویل ته جبان بیرېدونکی یې، بیرېږې. عمر ویل دا بیره نه غواړي، تا یو انسان لیدلی دی چې پر اتیا زرو نفرو حمله کوي؟ طلیحه ویل زه وایم چې ته جبان یې. عمر یې پرېښاوه او طلیحه په لشکر ورننوتی. دا خبره تر خیال او تصور لوړه ده، مگر سبحان الله، د هغو خلقو جرأت غیر عادي جرأت و. دغه طلیحه او عمر په جاهلیت او کفر کې په جنګ کې د زرو نفرو سره برابر و. نو کم وخت چې ایمان او عقیده پکښې پیدا سوه، نو څه فکر کوي؟ او هغه وخت چې هر یو د دوی پر زرو نفرو حساب و، جنگ به هم د عربو سره و، نو اوس چې جنگ یې د عربو د دشمنانو سره دی، څه فکر کوي؟ دغه شیانو د طلیحه همت او شجاعت نور هم ورزیات کړي، او رښتیا هم په دغه لشکر ورننوتی. او پر هره خیمه چې به ورغی، د خیمې تراونه به په تل او خیمه چپه کېدل. خلقو هیڅ دا فکر نه کاوه، فان کوي حمله را باندې کوي. او د طلیحه حمله هم ناګهانی وه، هیچا آمادگی نه درلوده، تر څو طلیحه د رستم و خیمې ته ورسېدی او د خیمې تناونه یې پرې کړه. خیمه پر هغو ور ولوېده، پر نسکوره سوه. طلیحه ورغی، د رستم پر آس پور سو او را رهي سو. د رستم آس یې په غنیمت ورسره راوستی. د فارسیانو په لشکر کې نارې بې نظمي جوړه سوه. ویل دا څه پېښه سوه؟ طلیحه او عمر بیرته تر سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه پورې راغله او په واقعاتو یې خبر کړ. رستم متوجه سو چې د داسې انسانانو سره معامله ده چې د نورو انسانانو سره فرق لري. نو د دواړو طرفو د خوا د لوی جنگ د پاره لو آمادګي ونیول سوه، چې ودې جنگ ته معرکه القادسیه ویل کیږي. معرکه القادسیه د هغه لویو جنګو څخه یو جنگ دی چې په تاریخ کې د اسلام مسلمانانو د خپلو دشمنانو سره کړی دی. فقط معرکه القسیه جنگ څو ورځې دوام درلودی. نو د دغه جنگ هر ورځ او هر شپه په جلا جلا نامه بلل. د جنگ د اولې ورځې نوم ارماو، او دغه جنگ د هجرت په څوارلسم کال کې د محرمې په میاشت کې و. جنگ په اوله ورځ د جنگ په اوله ورځ چې لشکر یې مخ سره ودرېدې، سعد بن وقاص رضی الله تعالی عمر وکړي چې تر هغو به حمله نه کوي څو زما د طرفه څلرم تکبیر وانوري. پر اول استعدادات برابر کړي، پر دوهم تکبیر ځانونه آماده کړي، پر دریم تکبیر به اسلحه د جنگ لباس پوره او منظم کړي، پر څلرم تکبیر به هجوم او حمله کوي. پر څلرم تکبیر حمله شروع سوه، او دوه لشکره سره ګډ سوه. د مسلمانانو لشکر 12000 نفره دی، او د فارسي کفارو لشکر 2,50,000 نفره دی.
د فارسیانو لشکر قسم قسم قواوې درلودې چې یوه د دغه قواو څخه د فلانو قوه یا فرقه وه او دغه فلانو په نورو جنګو کې هم مسلمانانو ته مشکلات جوړ کړي وو خاصتا په معركة الجسر کې هم ډېر لوی مشکل ورته جوړ کړی وو او په دغه جنګ کې هم فلانو مسلمانانو ته ډېر زیات مشکلات په وجود راوړ مسلمان ولیدي وبه تورېدل او بل طرف ته بېځغستل د فلانو څخه بېرېدل او بیا د فارسیانو لوی قومندان رستم امر وکړي چې د فلانو حمله د مسلمانانو یوې قبیلې ته متوجه کړي چې هغه قبیله مو ختمه کړه په بله شروع وکړي او دا خو تاسو ته معلومه وه او معلومه ده هر جلاجل نو د فلانو اوله حمله د بجیله پر قبیله شروع سوه او په بجیله کې قتل او وژنه شروع سوه تر داسې اندازې چې قریبه وه چې د بجیله ټوله قبیله هلاک او ووژل سي وسعد رضي الله تعالى عنه تي حال وجهي كومك سن غواړي سعد رضي الله تعالى عنه د بنو اسد قبيله امر کړ چې د بجيله کومک وکي د بنو اسد قبيله چې طليحه ابن خويلد الاسدي هم ورسره وو هغه طليحه چې د نبوت دعوه کوي او پجې پر زورو نه حسابو د بجيله د کومک را ورغله او هلته ډېر شدید جنگ شروع شو چې یو طرف ته بنو اسد او بجيله وو او بل طرف ته فارسیان وو نو بنو اسد ولا بجایتی په خپله بنو اسد ډېر زیات تلفات ورکړه پر دوی قتل او وژنه شروع سوه حتی د بنو اسد د قبیلې څخه 1500 نفره شهیدان سوه نو یوه سعد رضی الله تعالی عنه ته حال ولیږي کومک غواړي سعد رضی الله تعالی عنه و بنو تمیم ته چې مشر یې جلیل القدر صحابي عاصم ابن عمر التمیمی رضی الله تعالی عنه امر وکړي چې د بنو بجیله او بنو اسد سره د کومک دپاره ورسي عاصم رضی الله تعالی عنه فکر وکړي که موږ هم د بنو اسد پر ډول د هغو د کومک دپاره ورسو د بنو تمیم قبیله هم فنا کیږي او څه به مو نه وي کړي نو ویل یوه صحی چاره پکار ده نو یې د غشي ویشونکو یوه ډله سره یوځای کړه ویل تاسې دغه د فلانو خلق چې په کجاوو کې پر پلانو سپاره دي په غوښو ولی چې هغه مشغوله سي او اخته سي او یوه بله ډله یې جوړه کړه ویل کم وخت چې د کجاوو خلق په غوښو مشغوله سوه زه او تاسې به د پلانو د شا د طرفه و پلانو ته ورسو دغه تانګونه یا تناونه چې پر پلانو کجاوې په تړل سوي دي پرې کوو بیا نو خود کجاوې لاندې رالویږي بیا نو دغه د فلانو خلق کجالاندې د کجاوو پر خلقو یې وهل شروع کړه او وژنې نو بنو بجیله او بنو اسد د فلانو د هغه سختې حملې څخه خلاص وه مګر پس د ډېرې قربانۍ او تلفاته جنګ نور هم په شدت سره دوام لري د سهار څخه تر لمر لوېدو پورې بې له استراحته جنګ وسو مګر فارسیان تمامېده نه لري 2500 نفره دي کم وخت چې ماښام سو لشکرې سره جلا سوې هر لشکر خپل ځای ته ولاړی او دغه شپه د لیلة الهدا په نامه وبلل سوه یعنی د آرامۍ شپه اوس نو د مسلمانانو په لشکر کې د شهیدانو شخول او د زخمیانو علاج شروع سو او سعد ابن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه د لشکر په تنظیمولو نمایي مشغول سو او هغه چې شهیدان یې شخول او د زخمیانو علاج یې کاوه هغه ښځې وې دا د هغو وظیفه وه د قادسیې د جنګ دوهمه ورځ د یوم الاغوا په نامه وبلل سوه وروڼو د قادسیې د جنګ تفصیلات خورا ډېر دي په څو ساعته نه خلاصېږي خو موږ دلته فقط هغه د جنګ خلاصه بیانوو كم وقت شهد سعد رضي الله تعالى عنه ده ترابة وحضرت عمر رضي الله تعالى عنه ده حال ورغي شهد فارسيان وعدد ونم لك نفر دي شرا روان دي سرنگ شهد حضرت عمر رضي الله تعالى عنه سر پا جزيرة العرب كي نفر نو فاته طولة يا پا شام كي و يا پا عراق كي نو يا شام ته حال وليجي داو شام سخه ده عراق ده پارا كوم خوالي هل ته پا شام كي قدان ابو عبيدة عامر ابن الجراح رضي الله تعالى عنه چې دا هم د عشرې مبشره څخه دی هغه یو کوم ولې دغه شکر قوم هاشم ابن عتبه ابن ابي وقاص و يعني د سعد ابن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه رارو هاشم د شام څخه و عراق ته حرکت وکړ مگر پر دې بیرې دی
چې جنگ ځینې تیر نه سي. نو یې فوراً د لشکر مقدمه جوړه کړه، ویل تاسې خو په تلوار حرکت وکئ او ژر هلته ځان ورسوئ، یو خو به په جنگ کې کومک ورسره وکئ او بل به دا خبر ورکئ چې کومک را روان دی. او د دغې مقدمې قومندان یې قعقاع ابن عمر التمیمي رضی الله تعالی عنه وټاکئ. قعقاع رضی الله تعالی عنه هم د هغو نفرو څخه دی چې په جنگ کې پر زرو نفرو حساب و. نو قعقاع رضی الله تعالی عنه چې د مقدمې قومندان و، د مقدمې سره د یوم الاغوا په ورځ، یعنی د قادسیه د جنگ په دوهمه ورځ وقایع ته ورسېدی. هاشم د نور لشکره سره په دوهمه ورځ چې دوه لشکره د کفارو او مسلمانانو مخ په مخ سره ودرېدل، قعقاع رضی الله تعالی عنه میدان ته راووتی او د کفارو څخه د مبارزې یا پهلوانۍ طلب وکړ، یعنی نفر په نفر جنگ. د فارسانو د طرف ذو الحایب ورته راووتی، چې په جسر کې ډېر مسلمانان شهیدان کړه، ابو عبید، سلیق او داسې نور. وحاجي رضي الله عنه وبي شدا هغه څوک دی چې په معركة الجسر کې مسلمانانو ته شکست ورکړي. نو قعقاع نارې کړه، د ابي عبيد بدلې، د سليق بدلې، د جسر د ملګرو بدلې، یعنی د هغو کسات وخت راغی. او بیا یې پر ذو الحاجب حمله وکړه. په ډېر لږ وخت کې ذو الحاجب مړ کړي. چې دغه ذو الحاجب د فرس د قومندانانو څخه یو لوی قومندان و. بیا نو جنگ شروع سو، مګر د نن په جنگ کې فلان نه وه، ولې د هغو د پاره کجاوې، تناونه، تانګ او تسمې ور جوړول، او د هغه وژل سوو نفرو پر ځای نور فلوانان ور پیدا کول. خیر، جنگ شروع سو. قعقاع رضی الله تعالی عنه د جنگ د میدان څخه ووتی او د بنو تمیم څخه یوه ډله چې د اکا زامن یې وه سره یو ځای کړه. ویل تاسې ته څه پېښه وه چې په تېره ورځ کې مو کم خاص کار ونه کوي؟ هغو ویل پرون موږ فلانو په عذاب کړو. قعقاع ویل موږ به هم پلان جوړ کړو. ویل پلان څنګه جوړولی سو؟ قعقاع ویل هغو په پلانو بیرولاست، موږ به هم وبیرو. هغو ویل څنګه؟ ویل اوښ راولی. اوښ یې راوستی، جګ او اوږده لرګي یې پر کښېښول، ګي یې پټ کړه، په ټوکري کې پزه ور جوړه، ډېر لوی او عجیب حیوان یې ځینې جوړ کړ. جنګي پهلوان یې سربېره پر کښېناوه. ویل اوس دغه قسم پر اوښان جوړ کړي. د اوښانو په جوړولو مشغول سو. داسې اوښان یې څو دانې جوړ کړ او میدان جنگ ته ور داخل کړه. د فارسیانو اسانو چې دا عجب او غریب حیوان ولیدی وتورېدل او ځغلي. نو په پارسیانو یې هم هغه کارونه وکړه چې په دوی یې کړي وه. او نن ورځ جنگ تر نیمې شپې دوام وکړي. پر لمر لوېدو یې جنگ نه کوي. بس په دې ورځ قعقاع داسې کارونه وکړه چې واقعا هم دا ورځ د قعقاع ورځ وه. په پورس کې ډېر قتل، پورس کې ډېر قتل او وژنه وکړه. په دغه ورځ ډېر شدید جنگ وسو. د مسلمانانو څخه 2000 نفر شهیدان سو او د فارسیانو د طرفه 10000 نفر ووژل سو. مګر بیا هم په دنیم لکه نفرو دي 10000 نفر تلفات لږ بلل کیږي. نو د اغوا ورځ د قادسیه په جنگ کې ډیره لو ورځ ده. په شپه کې دوه لشکره سره جلا سو او دغه شپه د سواد په نامه وبلل سو. ولی ډیر قتلونه پکښې وسوه. د مسلمانانو په لشکر کې ښځې د شهیدانو په شخولو او د زخمیانو په علاج مشغوله سوې. مګر پارسیانو خپل مړي پر هغه ځای پرېښول، نه راټول کړه نه شخ کړه. په درېیمه ورځ هاشم راورسېدی، خو تر اوسه لا د مسلمانانو لشکر ته نه دی رارسېدلی. قعقاع چې ولیده چې هاشم رارسېږي، نو یې د ځان سره یوه جنګي نقشه جوړه کړه. د نفر په واسطه یې هغه مشوره و هاشم ته ور ولېږل. هاشم هم د قعقاع په نظر قانیسو او هغه یې په داسې ډول عملي کړي. هاشم په یو وار د خپل ټول لشکر سره نه راغلی، بلکې یوه ډله یې پر داسې لار راولېږل چې ټوله خاورنه مځکه وه. ویل دوړې جوړې کړئ او تکبیرونه وایست. دا ډله هم د شام د طرفه په دوړو کې د مسلمانانو و لشکر ته روانه ده او په لوړ آواز تکبیرونه وایي. فرس ورته ګوري. په پرون کې قعقاع د شامه راورسېدی، په پارسیانو یې هغه عجب کارونه وکړه او اوس د شامه څخه بله ډله راغله. فارسیان وبېرېدل. لږ وخت وروسته بله ډله پر دغه شکل را روانه ده. اصلا هاشم خپل لشکر پر کوچنیو ټولیانو ویشلی و
او اوس هغه ټولیانی چې په دوړو کې عدد نه معلومیږي را روان دي او تکبیرونه وای. فارسیان وارخطا سوه چې دا څه حال دی. لشکر پس له لشکره د مسلمانانو د کومک دپاره د شام را روان دي. اصلا قاقا دغه مشوره و هاشم ته ورلیږلې وه او مقصد یې د فرس بیرول وه چې دا هم د دشمن پر روحیاتو ډیر تاثیر کوي. خیر د درېیمې ورځې جنګ شروع سو او نن بیا فارسیانو فیلان ورسره راوستلي دي. اوس مسلمانان کوشش کوي چې فیلانو ته د شا د طرفه ورسي او بیا یې تانګ او تسمې وروش کوي. مگر کفارو دا وار د پلانو و دواړو طرفو ته فیلوانان سپاره کړي دي شا او مخته چې د شا د طرفه هم د فیلانو حفاظت کوي. پخوا خو یوازې د مخ د خوا د فیلانو ساتنه کېده مگر نن د دواړو طرفو ساتل کېږي او د هغه سپرو خلقو د طرفه په مسلمانانو کې قتل شروع سو. مسلمانان نه ورسېږي. نن بیا په مسلمانان فته ډېر و سعد رضی الله تعالی عنه ته ورغله چې چاره مو وکړه فلانو په عذاب کړو. په دغه ورځ سعد رضی الله تعالی عنه په خپله جنگ نه کاوه. په بدن کې سنجکانې راپورته سوي وي. حتی په ټوله بدن کې داسې ځای نه و چې هلته دې دانه یا سنجکۍ نه وي. پر آس یا اوښ نسي سپرېدلی، حتی کښېنستلی نسي، بلکې حرکت نسي کولی، فقط پړ مخې به پروت و. نو په دغه ورځ سعد رضی الله تعالی عنه د یوې لرې او زړې کلا چې څوک نه پکښې اوسېده پر بام پړ مخې پروت و او بالښ یې تر ځګرد لاندې کړی و. د هغه ځای څخه یې ورته کتل او امرونه یې ورلېږل. جنګ یې اداره کاوه او سعد رضی الله تعالی عنه په سترګو کې ډېر تیز و. د ډېر لرې څخه یې یو انسان او دا ورېدل چې څه لاس کې دی. نو خلق د فلانو څخه شکایت و سعد رضی الله تعالی عنه ته ورولېږي او سعد یې ویني چې فلانو په مسلمانانو څه کارونه وکړ. نو اوس چې خلق کومک غواړي سعد رضی الله تعالی عنه قاقا او عاصم را وغوښتل. ویل که حالات دغسې روان وي شکست راکوي. د فلانو یوه چاره وکړي. قاقا او عاصم رضی الله تعالی عنهما د بنو تمیم څخه دوې ډلې را کړې. یوه د قاقا سره وه او بله د عاصم سره. او اوس و فلانو ته متوجه سوه چې باید څنګه یې چاره وکړو. خو ویلې ده چې ټوله فلان هغه طرف ته حرکت کوي کم چې هغه دوه فله پر هغه طرف ځي. یعنی د فلانو په مخ کې دوه فله وه چې یو سپین او بل خالداره فل و. ټوله فلان د هغو متابعت کوي. هرې خواته چې هغه ځي دوی په پسې وي. نو قاقا او عاصم وویل کمو د دغه دوو فلانو چاره وکړه شاید د نورو فلانو توجه او حرکت ورخراب کړو. نو قاقا او عاصم ته وویل چې سپین فل یې پر ما او خالداره فل یې پر تا. دوی د فلانو و طرف ته ورغله. ویلې ده چې د فلانو ډېر شدید حفاظت کېږي او فارسیانو د احتیاط په خاطر په فلانو زغرې هم اغوستې دي. حتی که په توره یا نیزه هم ووهل سي تاثیر نه پر کوي. فلان یې په زغرو داسې پټ کړي دي چې بېله شونډکه او سترګو یې بل شی نه معلومیږي. نو اوس څه به وکړي او څنګه واری پر وکړي؟ نو هغه دوې ډلې چې د قاقا وې شا فلانو را هغه فلوانان ښته کوي. په غوښه یې ولي ورنږدې سي لرې سي مشغولوي یې. دلته عاصم او قاقا رضی عنه په موقف چې کله به واری پر وکړي. قا او عاصم پر اسانو سپاره وه. کم وخت چې هغه مناسبه موقع برابر سوه یو دم یې اسان د شا پر دوو پښو ودرول او د اسانو د شاو څخه د پلانو پر سترګو په نیزو واری وکړه. د سپین پل په سترګه چې نیزه ننوته لور ناره یې وکړه. ځای پر ځای سره وګرځېدی او بیا یې د شا پر طرف الا کړ. د فرس په لشکر وردی او فسان تر پښو لاندې کوي ځغلي مخکې سترګه وویشتل سو پر شا ولاړی او د شا پر پښو ولوېدی. قاقا چې ولیده چې پل پر مځکه ناست دی تورې ته ور حمله کړه. پل یې پر شونډک په توره ووهه او شونډک یې ځینې پرې کړي. دا فل هم ځای پر ځای سره راڅرخي او بیا یې پر شا الا کړ. فارسیانو عسکرو او تر پښو یې لاندې نور پلان هم پسې دي. ټول پلان د سپین او خالداره فلانو تر شا پسې ځغلي او فارسي لشکر تر پښو لاندې کوي. فارسیان وارخطا دي او دا فلان ځغلي تر څو چې و هغه لوی ولې ته ور ورسېده چې د فارسیانو د لشکر تر شا وه او فارسیان تر هغه واله را تېر سوي وه. فلان دغه ولې ته ور ورسېده په واله ګډ سوه او غرق سوه.
دا د فیلانو آخري حالت وو چې د جنگ څخه په دغه طریقه وایستل سو. او جنگ نور هم شدید او عجب جنگ ډېر وو. د مسلمانانو په تاریخ کې پر دوی تیر سوی دی. د دغه ورځې په مثل بله داسې ورځ پر مسلمانانو نه ده تیره سوې. جنگ نور هم دوام لري. څو شپه راغله او دغه شپه یې د لیلة الحریر په نامه وبلل. جنگ نه بس سوی دی او نه درېدلی دی. د سهار څخه جنگ روان دی، مگر په دغه شپه کې مسلمانانو خبرې کول بند کړه. خبرې نه کوي، فقط تهلیل او تسبیح وای او ستمی دی، چې دغه ستمی ته په عربي کې حریر وای. او دغه ستمی هم د جنگ د ډېر شدت په خاطر وو. داسې ستمی لکه څوک چې بوټي یا لرګي ماتوي. نو ځکه دغه شپه هم لیلة الحریر وبلل سوه. د ماښام د لمانځه پر وخت سعد رضی الله تعالی عنه امر وکړي چې لشکر دې منظم او مرتب سي. ټوله ورځ جنگ روان وو. اوس نو سره پاشلي او غیر منظم دي. د بیرته تنظیمېدو په خاطر لشکر پر شا ولاړي چې د نور جنگ دپاره منظم او آماده سي. په دغه وخت کې د پارسیانو لشکر هم د لوی حملې د نوې حملې په خاطر شاته ولاړي. هغه هم ترتیبات نیسي. دا د جنگ موقتي بند لشکر په تولو مشغول سو او امر یې وکړي، ویل تر څو چې څلورم تکبیر مو نوي اورېدلی حمله به نه کوي. چې دغه وخت د لمر لوېدو وخت و او تر اوسه روښنایي وه. سعد رضی الله تعالی عنه لشکر لیدلی سوای. نو سعد رضی الله تعالی عنه اول تکبیر ووایه. خلق مشغول دي، ځانونه اماده کوي، ضروریات پوره کوي. د فارسیانو داخل سو چې مسلمانان حمله کوي. نو هغه فارسیان هم د حملې دپاره رارهي سوه. قاقا رضی الله تعالی عنه چې ولید چې فارسیان راروان دي، حمله یې پر وکړه. که دلیدل چې هغه راروان دي، وبیرېدی چې هغه به راورسېږي او څوک به نه وي چې منع یې کړي. نو قاقا رضی الله تعالی عنه او د ده ملګرو چې د بني تمیم څخه حمله پر وکړه. رضی الله تعالی عنه چې ولیده چې قاقا بې له اجازې حمله وکړه، نو ویل: اللهم اغفر له وانصره فقد اذنت له وان لم يستأذن. یعنی الهی وقاقا ته بخښنه وکړه، نصرت یې وکړه. ما هم ده ته اجازه د جنګ کولو کړې ده، که څه هم ده اجازه نه راڅخه وغوښتل. سعد رضی الله تعالی عنه وبیرېدی چې الله جل جلاله به عقاب چې الله جل جلاله عقاب او جزا ورنکړي چې بې له اجازه حمله وکړه. نو یې اجازه ورکړه. فرس نور هم را د مخه سو. بنو اسد هم پر پارسیانو حمله وکړه. سعد رضی الله تعالی عنه بیا هغه خبره وکړه، ویل: اللهم اغفر لهم وانصرهم فقد اذنت لهم وان لم يستأذنوا. هر ډلې چې به حمله وکړه، سعد رضی الله تعالی عنه به اجازه ورته کول. نور لشکر د سعد رضی الله تعالی عنه و تکبیرو ته معتل وو. اوس د دوو لشکرو تر مابین دغه کوچنۍ حملې دي، تر څو خلقو د ماخستن لمونځ ادا کړي. د ماخستن تر لمانځه وروسته سعد رضی الله تعالی عنه څلورم تکبیر ووایه. عمومي حمله او هجوم شروع جدید سو. تاریکه هم سوه. نفر چې د سعد رضی الله تعالی عنه پر شا و خوا ولاړ وه، کرار کرار میدان جنگ ته ورنږدې کېږي. غواړي چې ویني چې څه پېښېږي. تر څو چې سعد رضی الله تعالی عنه یوازې پاتې سو، ټول تللي وه. فقط یو کوچنی هلک د ده سره پاتې و چې عمر یې د 50 کالو په شاوخوا کې و. اوس د سعد رضی الله تعالی عنه سره هیڅوک نسته چې خبر ورته ووایي او یاده یې ولیږي چې حال راوړي. او د تاریکۍ په خاطر دی هم شی نه ویني. نو یې دغه کوچنی هلک ته وویل: ولاړ سه وګوره چې هلته څه پېښه ده. هلک ولاړی میدان جنگ ته ورنږدې سو. جنگ یې ولیدی، ورته ویې کتل او بیرته راغی. سعد ورته ویل: څه شی دې ولیده؟ هلک ویل: ومې لیده چې بازی یې کولې، لوبې کولې. سعد ویل: بلکې حقیقي جنگ کوي. دا حقیقت دی، دا لوبې نه دي. ټوله شپه تر سهاره جنگ روان و. دا جنگ ته فکر وکړي، هیڅ درېده نه لري. فقط د ماښام او ماخستن په مابین کې د ترتیب او تنظیم دپاره قطع سو. د سهار د لمانځه څخه شروع تر لمانځو جنگ و. بیا د ماخستن څخه تر سهار د لږ راحت او ناستې دپاره وخت نسته. تاسې فکر وکړي، جنگ او د هر طرفه خطر. ټوله ورځ او ټوله شپه جنگ. په لیلة الحریر کې
داسې جنگ او وژنې دوام درلودی چې نه مسلمانانو او نه فارسیانو یې مثل لیدلی و. فارسیانو چې بیا په وروسته کې بیان کاوه هغو وویل چې موږ داسې جنگ نه و لیدلی. د شپې په آخر کې قاقا رضی الله تعالی عنه د یوې ډلې سره د میدان جنگ څخه د شام و طرف ته ولاړ. هلته یې دغه ډله پر ترتیب برابره کړه او د سپیدو د چاودلو سره پراتک شروع وکړ. دوی په خپله هغه پخوانی لشکر و، مګر نوي بیرغان یې ورکړي و. لږ وخت وروسته د کومکي لشکر په ډول ډله ډله کومک را روان دي او تکبیرونه وایي. دا کومک نه خلاصیږي، فرس ډېر وارخطا سو. ورونو دغه کار د دشمن پر روحیاتو ډېر تاثیر لري، معنویات یې ضایع پکیږي، د تښتې و خواته میلان پیدا کیږي. نو د دغه نوي کومک په راتلو فارسیان نور هم وارخطا کېدل، ویل په دولسو زرو نفرو مو څه نه سوای کولی او اوس دا دوامداره کومکونه ورته را روان دي. فارسیان اریان دي چې اوس څه ورسره وکړو. په دغه شپه کې د جنگ اداره د قاقا رضی الله تعالی عنه په لاس وه، نو تر خپل تک د مخه یې د لشکر ځایونه وربدل کړي وه. میسره پر میمنه ولاړه او میمنه پر میسره ولاړه وه، قلب شاته شا مخته، او قاقا هم سهار میدان جنگ ته راورسېد. دلته فارسیان نوي خلق ویني، هغه د پرون خلق نه دي. نو په فارسیانو کې ډېره او وارخطایي ډېره سوه، او قاقا رضی الله تعالی عنه هم د فارسیانو پر مخانو د دغه وارخطایي او بیری آثار ولیده. نو قاقا رضی الله تعالی عنه په مسلمانانو کې نارې کړه چې کامیابی د صبر وکړي. ورونو، رښتیا هم ټول جنگونه که سیاسي وي که اعلامي وي او که حربي وي په قامت که شکست په پورې تړلي دي. نو قاقا نارې کړه چې کامیابی هغه چا لره ده چې یو ساعت یې صبر وکړي، فقط یو ساعت صبر وکړي، ځکه نصرت د صبر سره دی. نو کاقا چې د سپرو یوه ډله ورسره وه د رستم پر طرف حمله شروع کړه. جنگ او شدید جنگ تر ماپښینه دوام درلودی. فکر وکړئ، د پرون سهار څخه جنگ شروع دی تر نن ماپښینه پورې دوام لري، او نن ورځ چې د جنگ څلرمه او آخري ورځ ده، یوم القادسیه یې بلل، یعنی نوم یې د یوم القادسیه پر کښېښاوه، یعنی د قادسیه ورځ. د پرس په لشکر کې لوی قومندان چې فیروزان او هرمزان نومېدل او د لشکر پر میمنه او میسره ولاړ وه، څرنګه چې په جنگ کې ډېر فشار پر راغی شاته تلل. قاقا چې ولیده چې د لشکر دوه طرفه شاته ځي، ویل د لشکر پر قلب هم فشار راولي، حمله شدیده کوي. او ده په خپله پر قلب حمله وکړه، او نیت یې دوی چې رستم ته ځان ورسوي. غواړي چې د فارسیانو په لشکر کې کوڅه جوړه کړي او رستم ته ځان ورسوي. او واقعا هم د مسلمانانو جنګیالیو د قاقا په مشرۍ وکولای سوای چې په فارسیانو کې کوڅه جوړه کړي تر څو چې په خپله رستم ته ور ورسوي. محترم ورونو، پاتې قصه به په پنځم نمبر پته کې واوري. والسلام علیکم ورحمه الله وبرکاته، وما توفیقی الا بالله، وصلى الله تعالی